بسم اللہ الرحمن الرحیم ز حجی اعظم مومن ایم پی سر تعلق ساتم او زگر آباد یو سی 22 دا دریم ورځ دا ز سوشل میڈیا کې ز ګورم آشنا غری تانی تانی مبارک خبری زاورم دا خواجه سراغان یو ماحول جوړ کړی دی ز وزیر اعلی صاحب او آئی جی پی صاحب تا یو اپیل کوم یو ریکویسٹ مرتا کوم برائے مہربانی ددی خلکو یو بخن سی دا یو ذرالت دے دا یو ناسور دے ناسور زما غن نسل نو نسل غن تباہ کرو ددی مخن سی ددو بلا خانو کی با آئس ملاوی کی چرس ملاوی کی شراب ملاوی کی ہر ذریل شیبہ ددی بلا خانہ کی بن ملاوی کی زما غن نو نسل دی شیزون تباہ کرو غلا کئی شوکی کئی ڈاکی کئی موبائل نہ خلق لا اخلی بے داسی زی دغه بل خانو کې بناستی ز دغون افسرام ته سی سی فی تم ریکویسټ کوم ز ایس بی تم ریکویسټ کوم غون ته کوم بلای میرا بانی و کوي دا نه وینا سل دینا سل لا والا و نه وینا سل ز والدین ته څه پیغام عوام ته ویم تاسو یو شی او دا مخه د دو خلکو مخه نیسی ز والدین تم دا کم نوی نسل والدین ته ویم دا او لارام ته ویم ستاسو د خپل بچو دا لږ مخه لږ ونیسئ زما دا بچی لاړ دا کم خوا لاړ زما دا بچی د شپې 12 بجې 2 بجې راځي دا کم خوا تاسو هم دا لږ مخه د خپل بچو انکواری وکړئ پیچه وکړئ تاسو مانیم دا د خپل د بچو ذمواری دا دا زم تاسو ریکویسټ کوم او زه آئی جی پی صاحب ته ویم برائے مہربانی تاسو دا وکړئ تاسو را غره افیه شته سپیشل برانچ ته نورې جنسې نمشتري انکوائری وکړئ دو دا 50 لک اور گوش پہ تشپت لک روپے کول نہ غسلا پیسی دو کم لرا وړل دو دا 50 روپے جوڑا چي دا لباس اچي دا درې درې روپے سینڈل اچي او دا شرم دا پیسی دو کم لرا وړي دا نه وې نسل له دې را وړي او دا قزین مری دا یو زرانه شروع دي ز بیم ریکویسټ کوم چې دا زمنګ دا جڑا دوا نوړې دلا زخ بل 500 کسان ٹیم جوڑوں یو کمیٹی جوڑوں اور ڈنڈا ماری ٹیم جوڑوں تاسو تپوس ڈکا وئی ڈکا بل خانو تھا بخ پلا منگزو اور توڑ پوڑ بکاؤ میرے کلاری پر چیٹر کا وئی تین ای پی او کیم لے گئی یار سینٹر جیلے ڈکا وئی آگستا سو زمیا خبر آدھا سکا وئی آگا وہ کہی برائے مہربانی داخلات لگ ٹھیک کہی تاسو بدی بارہ کی او آگاہی مہم چلول غواڑے مہم چلول غواڑو ز نور مرغرو ته ویم نور رشتہ داران ته ویم نور تنظیم والا ته ویم د دو د دې خلاف آواز وکي ایسی چو دے اگے تخپل عزت دیر گران دے ایسی چو دے ورزی والا نہ زکن ورزی بے شرم دے کور تو والا ورزی نہ بزان کمی سن ہوش کئی بربن کی زانو نہ شرمئی پرتگو نہ اباسی زانو نہ شرمئی ہاں ایسی چو دخپل عزت ہاں پخواب یو پارس کالا مخت بہو یو ڈی جی بہو یو ایس ایس پی بہو ایس ایچ او پسر ایس ایچ او سر بس دیتے ایس ایچ او بھائی کاکردگی اکڑ لایا عوام آگا ایس ایچ او پسر باغا والاڑو اس آگا شی نشترے آگا شی نش سنگ اس عباد وزیرو یو کاکردگی بیا اکڑ لا دا بک ماحول گن ٹکڑے ہو آئی سے ختم کری ہو چر سے ختم کری ماحول گن صفا کرے ہو آگا دس یو آگے کے گیر چلو افسران دن پشا چلو اس آئی ہو ایس ایچ او وئی رونا بس بیگما دکھ پر ٹیم پاس کوم ٹیم پاس کوم ٹیم آئے وہ سارے ٹیم پاس کے ایک پر عزت ہوتا گران دے برائے مہربانی کی دیسی کے سنا راضی سنگ دا خواجہ سراغان چلو دا شرما ول دادا کی